شورو کوم پنامه د الله تعالی چې ډېر بهون کې او مهربان ذات ته ډېر درنو خوګو مرګرو السلام علیکم. امید کوم چې ټول بروغ جوړی الله تعالی متل خاد آباد ساته. د پرمایشي ویډیوګانو سلسله نن پکې د قاسم پولې د ډېر درن خوګ او قدردان حاجی ممتاز علی استاد دی ډېرې ته په چکر راغلی یو. نو راځی مونږ سره یو ځای چکر ولګوئ مرګرو. څوک چې د مخلوق پلاخ غواړي مینه محبت او خوشحالی تقسیمی، نو الله تعالی د نورو خلکو په زړونو کې د دغه بنی آدم دپاره عزت او وقار اچي. مرحوم حاجی خان بادر بابا د محله بارام خیل حریب خان کلینا په 1988 کې دلته قاسم پولې ته راغلی او آباد شوی. څنګه چې تاسو ته پته ده چې زموږ د پښتنو مشران د یوې ژبې د زړه صفا او انتهایی میلمه دوست خلکو، هم دغه شان مرحوم حاجی خان بادر بابا هم انتهایی پرهیزګار او کاروباری بنی آدم. هم دغه دوه چاپونه اولاد ته هم منتقل شوي دي. دا سحره هم د مرحوم حاجی خان بادر بابا په سر ده چې د هغې اولاد خپل ژوندون د دین اسلام خدمت ته وقف کړی دی. د هغې مشر پرزن حاجی میربادر امیر صاحب المعروف عبدالله امیر، دویم پرزن حاجی جان بادر امیر صاحب، دریم پرزن حاجی اربلی خان لالا او کشر پرزن حاجی ممتاز علی استاد انتہائی مینناک او عزت ورکوونکي خلک دی. حاجی ممتاز علی استاد سره مونږ بلها گپ شپ لګو. د بابا د ژوند او د هغوی د طرز فکر په حواله مو سره بلا خبرې وکړې. الغرض دا چې کم کشران د خپلو مشرانو په نقش قدم روان دي، نو الله تعالی ولا کامیابی ورکړې ده. د دې خبرې زنده ثبوت د حاجی ممتاز علی استاد دی خاندان دی. مرګرو د ډېر خوندور گپ شپ نه پس زموږ د حاجی ممتاز علی استاد دی د ډېرې نه واپسي وشوه. امید کوم چې ستاسو به دا ویډیو خوښه شوي. ویډیو د سره ړوندې ړوندې شیر کړئ او په کمنټس کې د را روانو ویډیوګانو د بهترۍ دپاره خپل تجاویز هم راکړئ. په آخر کې حزب دستور د ډېرو دعاګانو درخواست کوم. د خپلو ځانونو ډېر ډېر خیال ساتئ. د الله تعالی په امان.